This video is sponsored by Modern Dry Cleaners, Akbarpura. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. من ولي كتاب القرآن العظيم فاخر پیغمبر علیہ السلام پتی کتاب دا اللہ پاک باندې مونږ تاسو ته وایو لیکن به هیڅ قسم حسد نفرت او دشمنی نه ساتي چاچی په خپل منځ کې دشمنی عداوت او مخالفت وساتو دا کتاب د الله پاک مشرنا تر کلوسی او بودی پورې ټول دی وایي دا قسم ستاسو په طرف نه مې تاسو ته خپل کوم او د قرآن په داري زمونږ په دغه مشهور الفاظو باندې مبارک شه جی الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله العظيم گرانو محترمو مسلمانانو رونو زمونږ استاد سودا دلته جمع کېدل دا عظیم اجتماع چې نن منعقد شوی ده دا یو دوو فریقو په خپل منځ کې چې د ډېر وخت نه اختلاف او خفګان او یوه دښمنی وه نن هغه دښمنی الله تعالی په محبت باندې بدله کړې ده هغه د صلح په صورت باندې بدله شوه دا د الله تعالی یو پیرزونه ده او یو احسان دی او یو عظیم نعمت دی چې الله تعالی زموږ او ستاسو د مسلمانانو په منځ کې داسې مشران هم پیدا کړي دي چې د مسلمانانو په منځ کې کله فساد پیدا کیږي جګړه راځي خفګان راځي اختلاف پیدا کیږي نو دا مشران منځ ته راځي او د دې په منځ کې صلح راولي او ډیر اخلاص سره منډه دې ملګرو کړې ده الله تعالی دې دوی ته لوی اجر ورکړي یقینا دا یو عظیم عمل دی ګوره مسلمانانو وروڼو نیک عمل ډیر دي مونځ نیک عمل دی صدقه نیک عمل دی
روجنی ولم نیک عمل دے دا قرآن تلاوت و ذکر اذکار هم نیک عمل دے او پدی ټول اعمال الله رضا کیږي او اجر و ثواب ورکي خدا الله په نسبت باندې د دوو مسلمانانو په منځ کې صلح راوستل روغ راوستل دشمنی ختمول محبتونه پیدا کول دا چې څومره د الله په نسبت باندې محبوب عمل دی او الله ته خوښ عمل دی بل عمل به داسې سوي مسلمانانو ورو د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام په مجلس په خوا کې یو سړی تیر شو رسول الله علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته وی څوک چې دا غواړي چې یو جنتی سړی وویني نو یې فلینظر الی هذا دغه سړي طرف ته وګورئ دغه جنتی دی دې مجلس نه یو صحابي پاسېدو او ده پسې لاړو کور ته لاړو میلمه شو ورسره یو درې ورځې په میلمستیا کې تیرې کړې او د ده د اعمالو کتنه یې کوله چې دا سړی څه عمل کوي هیڅ یو عمل ورته داسې ښکاره نه شو چې د ده ځان ته یو امتیازي شان او ځان ته یو خاص عمل و او ده به نه کړې درې ورځې پس چې د میلمستیا موده پوره شوه نو دې ورته وایي چې د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام د مجلس په خوا کې تیر شوې او رسول الله علیه السلام وفرمایل چې څوک جنتی سړی کتل غواړي نو دغه سړی دې وګوري دا جنتی دی ما درې ورځې ستا د اعمالو معاینه وکړله ام کتل داسې هیڅ یو عمل ما ونه کتو چې ته یې کوې مونږ یې نه کوو نو داسې ستا پټ یو عمل او خفیه یو عمل څه شی دی چې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام تا ته د جنتی کېدو اشاره وفرمایله دا سړی ورته وایي وی کله چې د شپې اوده کیږم نو زه په دې زړه کې هر هغه سړي ته عفو وکم او درګذر وکم چې چا ما سره بد کړي زیاتې کړي نو زه یې د زړه نه معاف کوم معافي کوم وایي دغه یو عمل دی چې په اخلاص سره ته معافي کې او زړه د مسلمان دپاره صفا ساتې د دې په وجه نبی علیه الصلاۃ والسلام تا ته جنتی کېدو فرمایل چې دا سړی جنتی دی نو ګورئ مسلمانانو وروڼو دا خپل منځ کې چې موږ او تاسو یو بل ته زړه صفا کوو دا اخلاص یو جذبه ساتو او امن و امان قایمو او د مسلمانانو جرګه منو او د هغې مخ اخلو دا یو عظیم عمل دی الله د جرګې خاطر کوي ګورئ یو سړی چې وفات شي زمونږ استاسو د مسلمانانو مخکې د هغه جنازه کې ښودلی شي د انسان په دې ځمکه باندې ژوند تیر کړی قسم قسم ګناهونه به تینه شوي بد اعمال به شوي چې الله به پې ناراضه وي لیکن مسلمانان پې راجمه شي ودرېږي او په اخلاص سره جرګه وکړي هغه دپاره استغفار وکړي نو الله تعالی دا سړی وبخي او د دې په وجه باندې دا جرګه هم وبخي نو زموږ عزتمندو نن زموږ د رونو د ملک ګوهر صاحب دو او د دې رونو او د دې کشرانو د دې جرګې خاطر وکړو او مخه واخیستو او د دې د جرګې قبول کړله نن به الله څومره خوشاله وي الله به د دوی څومره ګناهونه په دې باندې معاف کړي وي او الله تعالی به دوی ته په دې باندې څومره لوی اجر ورکړي چې د جرګې خاطر وکړو نو زما عزتمندو د جرګې والو سره دې الله تعالی احسان وکړي الله دې دوی ته لوی اجرونه ورکړي او دې فریقینو ته دې الله اجر ورکړي او دغه جذبه پکار ده او دا د الله حکم دی انما المؤمنون اخوة مؤمنان ټول رونه رونه دي خپل منځ کې فاصلحوا بین اخویکم د دې منځ کې که تنازع راشي جګړه راشي شر فساد راشي نو اے مسلمانانو تاسو منځ کې جرګه کوي او د دې په خپل منځ کې روغ راولي او تقوا اختیار کوي د الله تعالی د نافرمانۍ نه ځان وساتئ فریقینو په منځ کې د حق او د انصاف فیصلې کوي د تقوا نه کار اخلي لعلکم ترحمون الله به په تاسو باندې رحم وکړي الله پتا سبحانه کرم کی الله دې زمونږ استاد سودا ناست قبول کی دا جرګه دې الله قبول کی او دا روغ دې الله تعالی همیشه د پر پیدار او ګرځي او دې جرګې والو چې کوم اخلاص کړي کوم منډې کړي دا الله دې دنیا آخرت کی دوی للی عزتونه ورکی او لوی اجرونه ورکی وما علینا الا البلاء اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه خو پیله نه پیله د دواړو فریقینو ډیره شکریا ادا کوم چې هغې جرګې مشرانو له لچک ورکو د هغې د وجې نه دا سوله وشوه او بل د علی خان حجي صاحب د امجد او بل کوم مشر چې ما سره دی د هغه هم ډیره شکریا ادا کوو چې دې کې مونږ یو کال خواري وکړه خو الله پاک هغه خواري زمونږه زیت او رسوله زه د کلي هم ډیره شکریا ادا کوم چې د کلي مشرانو هم مونږ سره دی کې داسې ډیر مشران دي چې هغې مونږ سره ډیر هیلپ په دې کې کړی دی د هغې هم ډیره شکریا ادا کوم چې نامی اخلم نو ډیر شی دي خو الله پاک دې د دې دواړو نو فریقینو ډیر عزت وکړي چې مشرانو له ډیر لچک ورکړی وو د هغې د وجې نه رسول الله پاک په خیر سره وکړه ډیره شکریا ډیره مننه والسلام
بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنامد خدای چې بخون کې مهربان ده الله تعالی قران شریف کې ارشاد فرمایي چې ول اسره قسم ده ان الانسان لفی خسر چې بشک انسان په خساره کې ده الا الذين امنوا سوا د هغه خلکو چې ایمان راوړي ده او عمل صالحات او نیک اعمال کوي وتواصوا بالحق او د حق خبره کوي وتواصوا بالصبر او صبر کوي زه طول ناول علی خان ملک صاحب تا وکیل شاہ چیئرمین صاحب تا امجد امیر صاحب تا او شاکر جان کاکا جی صاحب تا مبارک باد ورکوما چاگئی ڈیر لند او تنگ وقت کے ڈیر خی و گرینڈ جرگا او یو گرینڈ روگو کا آگے نپز زد ملکان و دا خاندان دا سلیم کاکا جی مشکورم چاگئی دا دی دا مشارانو پا روگا باندے دوائی خیرو کو آگے نپز خپل دا مشارانو دا کشارانو دا بہار نراتلون کی ملمانو شکریہ دا کوما دا پولیس یونٹی خپل یاران دوستان خپل پیزی دا ٹولو شکریہ دا کوما چاگئی قیمتی و خوب استو او دل تا کار خیر دا پارا حاضر شو زمارونو قریباً پنزش پہ تکالو شو زمون دا خاندان دا دا خدمت جذبہ لگاتار جاری و ساری دا زما دا پلار نیکوم دا غمیشنو چی دا اکبر پورا پخاورا بانده دے ہمیشہ منی او انشاءاللہ ز چیئرمین اکبر پورا ملک فیصل استاسو رور استاسو خادم استاسو کشک دا لوس کوما چی انشاءاللہ ہمیشہ با زمون دا کوششی چی دا اکبر پورا پخاورا بانده دے ہمانی دا اکبر پوری دا بچی بچی اب انشاءاللہ ٹوپک اخلو او کلم با ورطور کو جوان خو ہر سا رہتے رہی خو حقیقی جوان آگا دے چی دا انسان پا خدمت کی او دا انسان پا خیگڑا کی تیر شی وی تا دا زان دا غم امری زد جہان دا غم تا دا زان دا غم امری زد جہان دا غم زاہد استا سواب زما گناہ تا چر ترسی استاسو دیرہ میرو بانی دیرہ شکریہ جی زما دا کلی معزز مشارانو قیری صاحب نازمانو نائب نازمانو زما دا کلی درانو خواگو و عزتدارو زدرد دا قومی نا تا ستار کلیو ایما و بے آغا نا پس فریقینو تا دوارو تا ملک سلیم لالا تا و ملک گواردو تا امبارکی ورکوما چی خودی دی دا غی کور دوارو کورونو کے اتفاق راولی و اللہ دی نور مصیبتون نا بچ کن آمین آمین دا یک دیر نازک مرحلو دا لس کال مخی زمون دلتا دا واکی شیو یو فریق سرم لما خور ناس دا بل فریق سرم لما خور ناس دا لس کال من دیر پا تکلیف تا دیر کل و نن دی مشرانو ما سرا وکیل شاہ نازم صاحب شاکر اللہ جان امجد امیر صاحب و دی نور مشرانو کاجی صاحب یو شاہ تر آغلے کا دی شاہ تر آغلے کا بل شاہ مشر تر آغلے دے طولو پکی منڈی والی دی و نن خودے دی مقام تو رسولو چا دا با برکت محفل دا با برکت و بارونت محفل کی چا اللہ پی رحمتونو ورئی خودے دی تاسو طولو باندی رحمتونو ورئی نن پا مونگ باندی دا اللہ کرم دے او انشاءاللہ انشاءاللہ سبحان اللہ او زو دیر استاسو مشکوری ما چه تاسو دیل اٹھائم برکو زدہ دیو ٹولو مشارانو مشکوری ما زدہ مقتول فیملی دو مالک گوار مشار دے داغم مشکوری ما دا سلیم لالا مشکوری ما او خودی دی دی دا نور مصیبتونو نبچ کی واللہ دی ملک مشتاق و ملک شوار دی خودی او بخی واللہ دی دا غی جنتون آغی لور دی زمارونو من یو فیصلو کا سلوروانو وکیل شاہ نازم شاکر جان و امیر صاحب و ما چونکہ ما دا پارا دیر دا قربت مرالاوا چو دوارا می رشتہ دار دی دوارو سارا می خویند ناستی دی و دا لسکالا من باندی پا تکلیف تیر چو خوا اللہ مدد کو و سو دیر لویا جرگت مقرر نشوا زد دی کلی خدمتگار امیر صاحب خدمتگار وکیل شاہ خدمتگار شاکر جان خدمتگار ممکن استو و دا یو فیصلہ بندو رسیدو او مونگ سلیم لالا دی ماشومانو دا پارا یو کرو روپی جرم کو مونگ یو کرو روپی جرم کو باقی دا مالکانو خواہ خدا چی دا غی
اکی گی دا ما شمانو نور پا کسر کی سکت آرانیشتا و دا چه کم کارو شو دا طولو نلوی کارو شو انسان قیمت نیشتا انسان پا اربون روپایم نا پیدا کی گی خدا چونکه دا دنیا یو طریقه کار ده یو خبره تره دا معاشره دا اصول و دا انکو پختو خبره دا واغا منگو که خدا خیر سرا عرص سر تو رسولو زا خیره کستاسو دا دی مشارانو دی بچو دی رونو استاسو طول دا جنید دو گواردو سلیم لالا دا طول شکر گزاریم او زا آخره که دا رحمان بابا دی شیر باندی چی جلسو کمیو دی که دا غزا ما شیر ده چی اللہ در سر مل نبی رحمانا کلخ کری در سر بی یک تن خواهی سات سلام بس عزت مندو ملک جنید یوسو خبر کری بی آغین پست با انشاءاللہ نفو اللہ علیہ وسلم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لطولو و راتنون کو مننو ملمنو دیر دیر مننو چی پشاٹ نوٹس باندتا سورا لگ واقع چونکہ 28/10/2014 باندې شوی وه نن تقریبا 10 کال برابر شو مونږ بارا د علاقې د مضافاتو پوره د کې پکې نه میلمانه راغلي وو وقتاً به وقتاً خو چونکہ هغه ټایم د دې بس ټایم مقررنو د الله پاک د طرف نه اوس چونکہ وکیل شاه او ملک علی خان زمونږ د خاندان مشر زمونږ فخر هغه امجد امیر صاحب یوسف حاجی صاحب چې الله دې ښه ساتي هغه او شاکر جان لالا د هغې منډو ټولو د وجې نه بس دا ټایم د دې مقرر مونږ یو ځل بیا د ټولو خلکو ډیر زیات مشکور ممنون یو او د هغه خلکو نه معذرت غواړو کوم خلک چې مونږ له مخکې راغلي وو هغوی ته مونږ به دا سپک وی دي یا برد وی دي بار بار راغلي دي خو بس هغه ټایم مقرر نو اوس د الله پاک د طرف نه دا ټایم مقرر وو نو استاد د ټولو یو ځل بیا ډیره مننه ډیره شکریا ملک سلیم خان سلیم لالا یوسف خبرې کوي تاسو ته السلام علیکم تما رونو دوستانو دا ورنیه امر رونو دوستانو چا چې دې کې کوشش کړلې مهنت کړلې الله دې ولا سلا ورکی زب ولا سو ورکم الله دې هغه لا اجر ورکی او اخر دنیا کې ورکی اخرت کې دې ولا ورکی او دا چې کوم چې دا چا چې مهنت کړې ډېر کسان دې کې مهنت کړې دا سلور کسان نه دي دې کې ډېر زیات کسان مهنت هغه ټول ولا لا اجر ورکی او زب سال سره نشم زه ډېر غریب سړی ما بس الله دې اجر ورکی او الله دې زمونږ دا دعا وکړي چې مونږ لا ټول مپتفاق وساتي بس دا ما دا غل